دا په سیټ کې د منظور پښتون چې کم پکچر تاسو تخکاری په دا باندې په سوشل میډیا یو غیبل شوې په سوشل میډیا دا قسمه پوسټونه کیږي چې منظور پښتون د آرمی کاستا یا د ایسای کاستا قسم قسم پوسټونه شوري نه په دغه پکچر باندې سره یو څو خبرې کوم او حقیقت سره ښکارا کوم. تاسو دا ویډیو مکمل وګورئ او د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ چې ټول ملګرو ته پاته ولګي. دا کوم تصویر چې وته راي د منظور پښتون نه دا په 2018 کې دغه پکچر وته و چې په هغه ټیم کې د منظور پښتون غټه درنه وه چې بیا هغه درنه کې چې کوم دي منظور پښتون سره یوه جرګه غونډه کې کېناستا او ویته ویل چې یاره فوج کوم ده تاسو سره مذاکرات ته تیار دی تاسو سره مذاکرات کول غړي نو منظور پښتون چې کوم ده هغه درنه یې ختم کړ ویل چې یاره امو میشن ده چې مطلب امو سره آرمی مذاکرات ته کې مو سره مذاکرات وشي مذاکرات څه مذاکرات چې مطلب پښتون ته خپل حق ملو شي پښتون څه ظلم ما کیږي داسې قسمه مذاکرات وو. کله چې منظور پښتون د آرمی سره کېناستو مذاکرات شروع شو او چې منظور پښتون کومې خبرې وې د فوج سره کومې کوېشنې وې ته هغه فوج ونه منلې فوج په اختیم کې چې کوم دي منظور پښتون یوه خبره هم ونه منله نو منظور پښتون نه دغه پکچر په اختیم کې وته نو بیا منظور پښتون واپس چې کوم د خپل درنی شروع کړل چې نن هم جوړی دي تدن طریقه پورې او منظور پښتون لګیا د خپل پښتون د پاره حق غړي او دغه خبره کوي چې پښتون دی یو شي پښتون دی په اتفاق شي پښتون سره نور ظلمونه ما کیږي په دا کې هیڅ قسم داسې څه حقیقت نشته چې دا یا د حکومت کاسته یا ادارو کاسته او یا چې کوم دي چېرته ایجنټ دی نه منظور پښتون واحد صرف او صرف د پښتون قوم د پاره ویلار دی او تاسو ته پاته شته چې منظور پښتون په دنیا کې په ټاپ ترینو کې اول نمبر امن پسند انسان دی په موجوده دور کې چې منظور پښتون په دنیا کې امن پسند انسان دی نو منظور پښتون چې کوم دی د یو امن پسند انسان دی د هیڅ کله په خبره باندې بدمنی نه خوروي منظور پښتون صرف د پښتون لپاره حق غواړي دا د موږ د پښتنو مشر دی او ځنې پروپاګاندا جوړول نه دی په کار دی خپل مشر پسې چې هغه ګاډ وډې خبرې پسې شروع وي خبر نوی خلک او بس پوسټ راوخت په فیسبوک باندې وکی منظور پښتون غلطه خبره نه کی منظور پښتون صرف دی چې پښتون سره ظلم کوي پښتون سره چې کوم دی کنه پښتون ته خپل حق ملو شي نور څه خبره نه کی نه نور څه مذاکره شته منظور پښتون صرف دغه شرطونه دي منظور پښتون چې کوم خلک پسې پوسټونه کوي نو زه غوړم دغه یو میسج ورکوم چې دا کوم خلک یې چیرې منظور پښتون دی حکومت کاسته او دا ایجنټ دی او دا مریض لانا چې دا مطلب ادارو څخه خبره کی فوج څخه خبره کی او دا سپین سپین خبره کی نو مریض لانا نو زه غوته دا خبره کوم چې کله د مرشد منظور پښتون تاسو وی الو منو چیرې دا سی په حق سره او دا ایجنټ نو دا ادارو کس نو دا آرمی کس نو الو تاسو چې کوم دی یقین پیو کوم افسوس منظور پښتون چې کوم دی خپل ځواني د 28-29 سال وړ کړي د دغه عمر د څه شي دی دغه عمر د خواندونو یا د مازو یا د چکرو دی لیکن د دغه عمر چې کوم دی د پښتون د حق لپاره تیر کړلو د پښتون د منډو ترړو لپاره پښتون د حق وختلو لپاره تیر کړلو په خاورو ناست وي د پښتون حق غواړي لیکن نن دغه پښتون له پورته کېږي هغه دغه قسمه پروپاګاندا پسې جوړوي چې منظور پښتون دا د حکومت کاسته دی دا ایجنټ دی دا داسې او دا اس دی د قسمه پروپاګاندا نه ځان وساتو موږ پښتانه ځکه تبام دي چې کله د پښتون د حق لپاره یو کس راپورته شي نو دغه پښتانه چې کوم دي دغه قسمه خبرې پسې جوړوي لکه منظور پښتون پسې چې جوړوي خو چې کله سر اوخري بیا هغه نه بدي اومني نو چې کله منظور پښتون مړ شي بیا وي تاسو مانو چې یاره منظور پښتون چې کوم دي دغه کوم دي پر راپورته پښتون حق وختو بیا یې سره مانو ما بیا هیڅ مقصد بیا خو هیڅ مطلب نه بیا څه فائدہ اوس فائدہ دا چې منظور پښتون مو اومنو چې منظور پښتون بالکل د پښتون حق غوړي وي پښتون د پره بلار دا هیڅ قسم غداری پکې نشتا نو دا تصویر چې کوم دی په 2018 کې د مذاکرات په وخت کې د فوج سره د مذاکرات په وخت کې وته چې فوج سره مذاکرات کولو خو مذاکرات و نه شو ځکه چې منظور پښتون کومې خبرې وي هغه فوج ونه منلې د منظور پښتون د خپل در نه خپل احتجاجونه خپل جلسې چې کوم دی جوړی کړلې تر اوسه پورې نن هم جوړی دي د منظور پښتون نو ځنې قسمه خبرونه ځانو ساتو چې څنګه خبر نو حقیقت نه نو خبر نو اسې پروپاګاندا په سوشل میډیا باندې ما شیر کاو او د منظور پښتون پوسټ تاسو په خپل وکاتلو چیرې یو طرف ته مسو مذاکرات و نه کړلو بل طرف ته زه بدنام کړم ډیر مننه والسلام.